زه په دې برخه کې نه پوهېږم، تاسو خو ماشاءالله تر ما ښه پوهېږئ، تاسو ولې ځوانانو ته د کار زمینه نه مساعدوئ؟ یوازې د ننګرهار ځوانان کولی شي په دغه واډ کې ګډون وکړي او بېروزګاره زموږ د اصولو پر اساس باندې د ډله ییز واده اول د ډله ییز واده زوم باید معتاد مواد مخدر نه وي، دوم باید په رواني تکلیف باندې اخته نه وي، دریم د ډله ییز واده زوم باید بېروزګاره نه وي. اگه کال 200-300 څخه تر 500 افغانۍ باندې روزانه عاید باید ولري، او یا هم زه نه پوهېږم چې یو څوک خپله لور څنګه خرڅوي. بیا هم د خواش او خسر فرمایشات نه وه پوره کړي، تیر نه لري لکه د خواش او خسر فرمایشات د دی روژاتی دی، زمستانی دی، تابستانی دی. چې تا تیره میاشت راوړې وه هغه ما واغوستله، نور ښځو لیدلي دي، نو په دغه خاطر باندې د دې پلان ماته نور راوړه. مه کوئ، که زه دا کار وکړم خلک به څه وایي. مجردانو درد نه وای او د مجردانو مشکلات نه وای، نو ما به هم کرکټ شروع کړی وای. کرکټ نه وایه چې ته هم تښتېدلی یې، یو دا نه وای. درنو لیدونکو سلامونه، خدای دې وکړي تاسې ټول به راته روغ او جوړ وئ او د صحت او عافیت جامې به پر تن ولرئ. یو ځل بیا اظهار ارمان ستاسې په درانه چوپړ کې او نن له داسې خپرونې سره چې ستاسې د ټولو غوښتنه وه او طبعا داسې سړی را سره دی چې تاسې وینئ په ټولو به خوږ لګي او خصوصا مجردانو باندې. نو تعارف محتاج نه دی، تاسې ټول پیژنئ. وکیل صاحب ستړي مه شئ کونړ ټي وي ته. سلامت اوسئ. د هر څه نه مخکې تاسو ستاسو تخنیکي او اداري همکارانو ته او ستاسو د چینل یعنې ښایسته کونړ چینل ټي وي ټولو مینوال ته سلامونه و درنښت. حاجي صاحب له تاسې ډېره زیاته مننه. زیاتره ځوانان کونړي ځوانان په دې وختونو کې غوښتنه له موږ کوله چې تاسې د حاجي صاحب سره خپرونه وکړئ. پوهېږئ علت یې څه دی؟ اول خو د لوی مهربانه بېنیاز او ستر ځواکمن الله جل جلاله شکر ادا کوم چې د خپلو نازولو مؤمنو بندګانو په زړه کې ماته درنښت ګرانښت او مینه پیدا کړې ده. دوهم زه خو یوازې نه لرم چې زه د دغه مینهناکو ځوانانو یوازې ورکړم، بس فقط دعا به ورته کوم چې لوی مهربانه بېنیاز او ستر ځواکمن الله جل جلاله دې د دغه مینې او پیرزوینې یوازونه ورته ورکړي. او حاجي صاحب په دې وختونو کې ژوند څنګه روان دی؟ ژوند څنګه تېرېږي؟ الحمدلله. ژوند ځینې وخت د انسان په خپلو افعالو اعمالو کردار او گفتارو پورې اړه لري. که غواړې چې ژوند ځان ته سخت یې سختولی سي، که غواړې چې ژوند ځان ته اسانه کړې اسانولی سي، که وغواړې چې خپل هم ژوند وکړې په مینه کې او بل ته هم په مینه کولو کې په مینه کې د ژوند کولو حق ورکړې، بیا تا ته نور هم ژوند ښایسته کېږي، د سکون او د خوښیو څخه ډکېږي. او که ته خپله زهر وپاشې، طبیعي خبره ده چې ستا ژوند به هم د زهرو درته ډک وي. حاجي صاحب کونړ ته راغلي وئ، کونړ کې وګرځېدئ، د منظرو څخه مو خوند واخیستو. په کونړ کې مو کوم ځای ډېر خوښېږي؟ داسې وایه چې په کونړ کې د کوم ځای نه سو خوښ. کونړ خو د مینې، کونړ د ښکلاګانو، کونړ د ښکلاګانو مجموعې ته ویل کېږي. کونړ د مینهناکه خلکو و طبیعي ښکلا ته ویل کېږي. کونړ د یعنی په افغانستان کې هغه سیمې چې ما لیدلي دي د هغو د جملې څخه یو کونړ دی چې میلمه پالنې د سلهاوو کالو پخوا په رقم باندې هماغه رقم د طبیعي پاته سوې ده. کونړ یعنی هر څه، کونړ یعنی هر ښکلا ځان ته خوند، هر ښکلا، هر ځای د کونړ جان ته جلا، سینې جلا، غرونه یې جلا، شینګیا یې جلا، د سیند شور یې جلا، د خلکو مینه یې جلا ښکلا. یعنی هر ځای ښکلا ده. ما مخکې عرض درته وکړئ چې کونړ یعنی د ښکلاو مجموعه، د ښکلاګانو مجموعه. حاجي صاحب تازه مو په ننګرهار کې د ډله ییز واده پرېکړه کړې ده.
یوازې د ننګرهار ځوانان کولی شي په دغه واده کې ګډون وکړي او که د ګاونډي یعنې د کونړ، لغمان او نورستان نورو ولایتونو ځوانان هم په دې کې شتون لري؟ موږ ته ولایت شرط نه دی، زموږ معیار پر مستحق بودن دی. 14 مادې دي، په دا 14 مادې شرایطو کې چې هر څوک برابر سو هغه موږ په ډله ییز واده لیست کې راولو. الحمدلله له کلونو راهیسې لکه د افغانستان په نورو ولایتو کې چې د لوړ ملا ماتونکي ولورو د بې ځایه رواجونو، ضد بازۍ، اسرافو، په وادو کې د لوړو مصارفو په مقابل کې مبارزه کوو او په هېواد کې د شته ناخوالو پر ضد باندې مبارزه کوو. دا ځل نوبت ولوی مشرکي ته راورسېدی. نوملیکنه مو شروع کړله. په دې ډله ییز واده کې د مختلفو اقوامو کسانو نوملیکنه کړې ده. په هغه کې د لغمان کسان هم شته، نورستان هم شته، د کونړ هم شته او د جلال آباد. چون نوملیکنه په جلال آباد کې وه، طبیعي خبره ده، یو څه د جلال آباد ځوانان ډېر نوملیکنه کړې، بله، او دلته نفوس هم زیات دی او بل خلکو ډېر آمادګي م ورته نیولې. نو تاسې په دې کې ترجیح کوم ولایت ته ډېره ورکوئ چې هلته غریب خلک ډېر اوسېږي، بېروزګاره ځوانان؟ موږ ترجیح و مستحق ته ورته وکړو او بېروزګاره زموږ د اصولو پر اساس باندې د ډله ییز واده د شرایطو تابع نه ګرځي. هغه ځوانان چې روزګار کوي تاسې ډله ییز واده کې شامل؟ مثلا زه به یو څو شرطه د ډله ییز واده درته وایم. اول د ډله ییز واده زوم باید معتاد مواد مخدر نه وي. دوم باید په رواني تکلیف باندې اخته نه وي. دریم د ډله ییز واده زوم باید بېروزګاره نه وي. حداقل 200-300 څخه تر 500 افغانۍ باندې روزانه عاید باید ولري او یا هم 1000 افغانۍ پوخ معاش به ولري. بل شرط دا دی چې یا باید خسر ولور وربخښلی یا باید زموږ په منځګړیتوب باندې وروبخښي. ولور باید زموږ په منځګړیتوب باندې وروبخښي او یا هم بدل وي. یعنی په دغه څو بل د ډله ییز واده کې باید خسر دغه ولري، موافقه ولري. یعنی 14 شرط دي. هر څوک چې دغه شرط تابع سو هغه به طبیعي خبره د لیست په سر کې. که خسر چې ورور ورته نه معاف کوي یا ډېر وي کموي، نه بیا تاسې څه کول پکار دي هغوی ته چې وکړي؟ اول خو دا ولور زه نه پوهېږم چې یو څوک خپله لور څنګه خرڅوي او چې خرڅه یې کې په لوړ قیمت باندې بیا هغه کور ته په کومو سترګو باندې ور روانېږي. ما ته ډېر ځوانان، نن هم یو ځوان راغی، هر څه چې یې درلودل هغه یې ټوله خرڅ کړي وو، ورته قرضونه یې ورته کړي وو، لیکن بیا هم د خواش او خسر فرمایشات نه وو پوره کړي. نو بیا تر سترګو اوښکې راتویېدلې چې ما ته یو لار د حل راوښیه، حل لاره راوښیه. ویل چې تا اوس تر دغه اندازې پرې مخ ته تللی یې پکښې، اوس زه تا ته څنګه حل لار جوړ تا ټوله شان په قمار باندې د خسره سره وهلی دي، زه اوس تا ته څه شي در وښیم؟ نو هغه کسانو ته به سړی څه شي ووایي چې هغه یو څوک چې خپل لور خرڅوي هغه زه ته زه څه شي ووایم؟ که دی پوهېدلی نو خپل اولاد بیا نه خرڅول. دا سلسله کلونه په افغانستان کې دوام لري او داسې ډېری ځوانان یې ښکار کړل او ستاسې غونته هستۍ رالې او خورا ډېرې هلې ځلې وکړې، خو دا سلسله ختمه نه شوه. کله به ختمېږي دا؟ زموږ مشکل دغه دی چې موږ ټول عمر خپل کارخانګي وراتلونکو ته پرېږدو. ګوره تاسې وګورئ د نیکونو څخه زموږ نیکه ته د نیکه څخه زموږ پلار ته دا کارخانګي پاته سوله او زموږ د پلاره څخه موږ ته راپاته سوله. که موږ هم د لوړ ملا ماتونکي ولورو د بې ځایه رواجونو، د ضد بازیو، د اسرافو په ودونو کې د لوړو مصارفو پر ضد مبارزه په عمل کې ونه کړو، زموږ دا کارخانګي به طبیعي خبره ده زموږ اولادونو ته پاتېږي. ما پرېږده که د ټولنې هر قشر څخه پوښتنه وکړي چې تا د لوړ ملا ماتونکي ولور په مقابل کې څه کړي دي، هغه به درته بې جواب وي. حداقل موږ خو دغه قدر کې کړی دی چې هغه خپل د وس مطابق څه چې په وس باندې هغه خپل وس مو کړي او الله سبحانه وتعالی هم زموږ څخه د وس پوښتنه کوي. ولې که د دغه لوړ ملا ماتونکي ولورو لوړو مصارفو په ټولنه کې د دا رقم نور ناخوالو پر ضد باندې مبارزه په ګډه باندې وسي، زه تاسو ته لیکلي در کومه چې نتیجه به ډېره ښایسته، پر ځای، پر وخت او ژر وي. حاجي صاحب ستونزه دا ده موږ چې کله هم د چا سره مخامخ کېږو هغه وایي چې یاره ډېر ورور وانغستل شي نو ښه به وي.
خو همدا زمونږ او ستاسې ټولنه ده چې دغه ور اخلي هېڅ چا سره داسې مخامخ نه شو. ولور دومره په ټولنه کې تاثیر نه لري لکه د خوار شر فرمایشات. د ولور اوس په جلال آباد کې خو ولور لږ دی، ولې خلک نشي کولی اوه کاله اته کاله خپل واده وکړي. د ولور څخه وروسته دغه د ولور څخه مهال اته مراسم نه مراسم نور شروع کېږي. مننه د ډالېګانو خو یو عادي خبره ده او خو دومره د ویرو د اندېښنې وار خبره نه ده. تاسو اوس وګورئ په اول براتی دی، روژاتی دی، زمستانی دی، تابستانی دی، نوروزی دی، دوه اختریان دی، سلام کنی دی، او دا چې د خاله او د ماما او د عمه د لور واده وي په هغې کې بیا جلا جوړه ځینې غواړي او علیحده خپل نامزاد ته زنګ راووایي چې دغه کالي چې تا تېره میاشت راوړې وه هغه ما واغوستله نور ښځو لیدلي دي، نو په دغه خاطر باندې د دې پلان ماته نور راوړه. علیحده د انټرنیټ څخه دغه راواخلي عکس راواخلي خپل نامزاد دې ته فکر نه کوي چې دغه پیسې د کومې خوا کله چې د واده وخت را رسېږي نو بیا مجبور وي چې تاسې ته راشي او د واده وړاندیز. یا موږ ته خو نو ټول خلک لاسرسی نه لري. اوس ورته وګورئ موږ د سلهاوو کسانو نوم لیکنه کړې وه، زموږ پر معیارو باندې فقط 130 جوړې پر معیار باندې برابر شولې. افغانستان تقریبا څه د پاسه 40 میلیونه نفوس دی، په دې کې 8 میلیونه ځوانان د واده وړ وګڼي. نو تاسو خپل فکر وکړئ چې موږ به څو کسانو ته دغه رسیدګي د څو کسانو مشکلات ته به رسیدګي وکړو. زموږ هڅه دا ده، زموږ هڅه یوازې دا نه ده چې یو څوک خپلو هیلو ته ورسو او د یو چا پر شونډو باندې د مسکا و زخم ته د ملهم و درد ته د سکون او اوښکې ته د سمال سبب سو، بلکې پر دې باندې کوشش کوو چې په ټولنه کې شته ناخوالې چې د سلهاوو کلونو څخه را په دې خوا د یو اور په ایس باندې پاته سوي دي هغه د منځه څخه ویسو او دا یوازې په ما باندې نه کېږي، ختم شي. بله دا باید په ټولو باندې مبارزه وکړو. تاسې ټول افغانستان ته پښتنو ته او افغانانو ته نشي رسېدی چې هر چا ته ودونه وکړي. په دې باندې باید ځوانان خپله کار وکړي. په دې باید هر ځوان باید خپل په کلي ولسوالۍ ولایت کې کار وکړي. ځوانانو ته خصوصا کوم پیغام لري؟ ځوانانو ته ډېر پیغامونه لرم. اول دا چې هیڅ وخت خپل سکون او خوشحالي د نورو مه قرباني کوئ. هیڅ وخت دا خبره مه کوئ که زه دا کار وکړم خلک به څه وایي. موږ ټول عمر خپل خوښي او سکون د دې یوې خبرې قرباني کړي دي چې که زه دا کار وکړم خلک به څه وایي. دوم ډېر ځوانان وینم چې نایلي دي. نایلي د اسلام مبین دین د احکامو په رڼا کې حرامه ده. هغه څوک چې نایلي په ژوندونو په حساب کې نه راځي. که غواړئ پرمختګ وکړئ، که غواړئ د ژوند سکون او خوشحالي مو په نصیب سي او که غواړئ چې پرمختګ ولرئ نو مه نایلي کېږئ. دریم د هرې ناخوالې په مقابل کې مبارزه دا زموږ انساني مسؤلیت او مکلفیت دی. مثلا ډېر ځوانان زه وینم پارک ته ورځي، بوتل غورځوي، کوټۍ غورځوي، پلاستیک غورځوي، چې پوښتنه ځینې وکړي چې ولې دا غورځوي، وایي ما 50 افغانۍ یا 60 افغانۍ درته یاد کړي چې ما دغه ورکړی دی، ټیکټ ورکړی دی. اوس نو که دا 60 روپۍ تا ورکړي دی ځان ته د دې هر شي حق ورکوي چې دغه ټوله منطقه طبیعت او محیط زیست چټال کړي. او حاجي صاحب وروسته له ننګرهار نه ډله ییز واده کوم ځای کې پلان لرئ چې وکړئ؟ څو ولایتونو په اولویت کې دي. اول انشاءالله لوګر دی چې په 2-3 ورځو کې شاید هغه هم پسې اعلان کړو. انشاءالله غزنی مو په لیست کې دی او زابل مو انشاءالله په لیست کې دی، بغلان په لیست کې دی انشاءالله. کونړ لیست کې نشته؟ کونړ د مشرانو سره کښېنستم، هغه وویله چې د کونړ د خلکو اقتصادي وضع سمه ده او دلته خلک ډله ییز واده ته ضرورت نه لري. نو تاسې زموږ سهم وبل ولایت ته ورکړئ. موږ هم ورسره ومنله، څو ځلې مو دا دغه وکړئ. نزاکتا نوم یې نو ناخو دغه مشرانو ډېر کوشش مو وکړئ چې موږ ویله چې که نور نه یې دغه د اتحاد او اتفاق واده که زه هم نه وم یو 15-16 مشران به راټولیږي، یو 10-40
ځوانان به سره راټولي د ټولو مصرف به د 3 یا 4 ودونو په اندازه نه کیږي او دا ودونه ډیر ښه خوند کوي چې د ډلیز واده ډیر ښه خوند کوي او ډیر برکات یې پکښې ډیر سکون او خوشحالي پکښې ته اوس وګوره یوه خوشحالي ښه ده او که 50 خوشحالي که 10 خوشحالي که 100 خوشحالي ښه طبیعي خبره ده چې په اندازه باندې ډېرې حاجي صاحب په دې وختونو کې کرکټ تعقیبوئ؟ یو ورځ مې په دغه ځای کې کرکټ کوي یو څو شاټه مې ووهله ما ورته ویله چې که دغه د مجردانو درد نه وای او د مجردانو مشکلات نه وای نو ما به هم کرکټ شروع کړی وای کرکټ مې خوښ دی مینهوال یم کوم لوبغاړی مو خوښېږي؟ ټول مې خوښېږي خصوصا د یو لوبغاړي سره مینه نه لرئ؟ زه په دې عقیده نه یم لکه د ځینې نور کسان دي هیڅوک نه غواړي چې ناکام واوسېږي هیڅوک نه غواړي چې دته دي خلک بد ووایي هر لوبغاړی مو د قدر وړ دی هر لوبغاړی مو کوښښ کوي دا چې چانس یاري نه ورسره کوي دا بېله خبره ده ټول مې خوښ دي او په افغانستان کې مو کوم ولایت ډېر خوښ دی؟ طبعا افغانستان خو ټول ستاسې افغانستان دی خوښېږي به مو کوم ولایت ډېره جالبه پوښتنه دې وکړله افغانستان داسې یو هېواد دی لکه په یو ګلباغ کې چې رقم ګلان وي یو کونج یې ګلګلاب ښایسته کړی دی بل کونج یې بطنۍ ښایسته کړی بل کونج یې شبینري ښایسته کړی دی بل کونج یې جریبان ښایسته کړی دی بل کونج یې نرګس ښایسته کړی دی دغه هر ولایت د افغانستان ځانته جلا ښکلا لري مثلا که لوګر ته ولاړ سې هلته یو ځای نه یو ځای د ښکلاو مجموعه پیدا کولی سې که پکتیا ته ولاړ سې که پکتیکا ته ولاړ سې که خوست ته ولاړ سې په خوست کې موږ د یو ځای عکس واخیستی ما د عکس سره مې وکړلې چې واه څومره ښایسته ځای دی ماشاءالله په سلهاوو ځوانان لیکلي وو چې یو دا ونه وایه چې ته هم تښتېدلی یې یو دا نه وایه بیا اکثره خلکو باور نه کوي چې دا د افغانستان وي یعنې دومره ښایسته کندهار ځانته جلا هلمند ځانته جلا ښایسته ځایونه لري زابل ځانته جلا غزني ځانته جلا ښایست لري مختلفو ولایتونو ته ځئ تاسې سفر لرئ امنیت څنګه دی اوس وخت الحمدلله د تیر په څیر باندې امنیت د خوښۍ د خلکو د خوښۍ او د سکون وړ دی الله سبحانه وتعالی دې دغه امن زموږ څخه نه اخلي او دعا کوو د ځینې نیمګړتیاوې چې دي چې ځینې چې ولسونه یې روحاً جسماً ذهناً نارامه کړي دي او ډېری هېوادواله یې په ویرو اندېښنه کې اچولي دي الله سبحانه وتعالی دې دغه کوچي مشکلات هم حل کړي چې افغانستان د سولې په برخه کې د نوبل جایزه وګټي حاجي صاحب وروستۍ پوښتنه به وکړم ډېری ځوانانو اوس دغه پوښتنه را په یاد شوه ډېری ځوانانو دا پوښتنه له موږ څخه کلي وه چې حاجي صاحب سره یې تاسې شریکه کړئ غوښتنه یې دا وه چې د ډلیز واده په ځای دغه ځوانانو ته کاروبار برابر شي ستاسې په اند څنګه د هغوی ته قانع کوونکی ځواب دا جواب ما په 3مه ماده کې د ډلیز واده درته جواب کوي زه فکر کوم چې ستاسو فکر نه و ورته ما درته ویله چې د ډلیز واده د شرایطو څخه 3مه ماده ده چې باید روزګار ولري زموږ د ډلیز واده هیڅ زوم بې روزګاره نه دی او د هغه څخه واخواته د ټولنې ځوانان چې دي دا د تجارانو د کارخانه‌والو د حکومتو د نړیوالې ټولنې مسؤلیت او مکلفیت دی چې هغو ته روزګار ور پیدا کړي موږ خپل په هغه برخه کې موږ خپل هڅې نه دي پرېښې کوښښ مو کړی دی چې په هغه برخه کې د ځوانانو مشکلات ورته حل کړو پاته ډلیز واده سو دا سوی تفاهم سوی دی ډېر خلک نه دي خبر یو څوک ماته وایي چې څو جوړې ډلیز واده دا ځل چیرې دی زه به ورته وایم چې جلال آباد کې دی څو دی 140 یا 1.5 سل جوړې دي و 1.5 سل دانې صابونان 1.5 سل دانې شامپو زه در کوم آیا دا د اخلاقو د نګاه څخه خبره ده چې زه ورته وایم چې یا د 1.5 سل دانو صابونو او شامپو پیسې ماته راکړه هغه به زما په مورد کې څه فکر وکړي یا مثلا بله ورځ زما سکرټر ته یو ځوان زنګ راوهلی و چې زه په یو شرکت کې منشي یم خو نه غواړم چې د ډلیز واده د خیره څخه بې خیره سمه غواړم د ډلیز واده و هر زوم ته یوه جوړه جرابې یوه دانه پرتګاش او یوه دانه زیرفرانۍ ډالۍ کومه مثلا یو بل نن یو سلمان راغی هغه د ډلیز واده د ټولو زومانو
د ویښتانو اصلاح کول او د مخ پیشي نارایش د زوم آرایش پر غاړه باندې واخسي. اوس نو زه دا سلمان ته وایم چې یا ته ماته دغه نغدي پیسې وایې، آیا دا به انصاف وي؟ آیا دا به د اخلاقو د نګاه څخه ښه خبره وي چې زه ورته وایم چې یا ته دا پیسې ماته راکړه چې زه یو کارخانه ورته جوړه کړم؟ هغه وایي وروره څه شي دي خوړلي دي چې ازمولی یې نه سې. نو ډېر خلک دي چې داسې یو پوښتنه کوي چې د هغه جواب یې وي ولې دی د خپل عادت څخه مجبور وي. دا یو نوع مریضي ده په ځینې انسانانو کې، یو نوع مریضي ده چې دی په دې پوهېږي چې موږ یې اعلانوو چې د ډله ییز واده هیڅ زوم بېروزګاره نه دی. ځینې کسان موږ ته مشورې راکوي. تاسو ویله چې ته ولې د ځوانانو ته د کار زمینه نه مساعده. زه په دې برخه کې نه پوهېږم، تاسو خو ماشاءالله تر ما ښه پوهېږئ. تاسو ولې ځوانانو ته د کار زمینه نه مساعده وئ؟ دا پوښتنه ما ستاسو څخه ده. تاسو ولې ما چې کومه پوښتنه وکړه حاجي صاحب، ما د کونړ ټي وي د مینوالو طریقه وکړله. هغه مینوال یې ولې دا خو دوی دا پوښتنه به هغوی ته پرېږدو چې باید یو څوک چې په یو شي باندې پوهېږي بیا دا پوښتنه کوي. صحیح دغه چې زما څخه پوښتنه کوي چې ته ولې د کار زمینه نه مساعده. ما د چا د خیر دروازه تړلې ده؟ چاته ما ویلي دي چې ته د کار زمینه مه مساعده وه. که یوه ورځ دوی زما سره کښېني زه واده کوم، تاسې د کار زمینه موږ زموږ د ډله ییز واده څخه ټول خلاصوي. تاسې د کوم ډله ییز واده زوم لیدلی دی چې د واده کړی دی بیا د سړک پر غاړه باندې پاکر کوي؟ د ډله ییز واده هیڅ دا دومره سخته موږ نیولې ده چې د اندازې څخه سخته موږ نیولې ده. د ډله ییز واده هیڅ زوم بې روزګاره نه دی. یا کلچه فروش دی، یا نانوای دی، یا ویرینګ ساز دی، یا باسکل ساز دی. هغه یو روزګار یا جوالي دی چې پوخ دغه لري. یعنی هیڅ داسې یو څوک د ډله ییز واده هیڅ زوم انشاءالله ته نسي پیدا کولی چې هغه دې دغه ونه لري، روزګار ونه لري. حاجي صاحب دې وختونو کې چې ډله ییز واده کوئ، ډېری ځوانان به هم پوښتنه کوي کله چې ډله ییز واده خلاص شي د ځوانانو مینه بیا څنګه وي؟ وتعیز من تشاء وتذل من تشاء. که الله سبحانه وتعالی تا ته عزت درکړی و او د خپلو بندګانو په زړه کې تا ته ځای درکړی و، هغه بیا وخت و مکان و زمان نه غواړي. هر وخت له استاد هغه بیا هر وخت غواړي. که الله سبحانه وتعالی تا ته عزت درکړي، هغه بیا دا نه غواړي. په غره کې هم تا ته عزت درکړي، د غره په بیخ کې هم تا ته عزت درکړي، په سیند کې هم تا ته عزت درکړي، په خارج او په داخل کې په هر ځای کې تا کور ستا په کور کې هم تا ته عزت درکړي. که الله سبحانه وتعالی تا ته عزت نه و درکړی، د چا پلار یې نشي درته درکولی. بلکل همداسې د دوستانو وکیل صاحب او حاجي صاحب خو تاسې پیژنئ چې الله تعالی داسې عزت ورکړی چې موږ د کونړ نن ټوله ورځ تاسې ته دلته تېره کړله او منتظر شو تر څو تاسې سره خپرونه وکړو. ډېره یو ستړې ورځ درلودله. موږ سار پر 9:30 بجې باندې د زومانو د کالیو د واسکټ اندازه اخیستله. د هغه څخه مو وروسته بیا ولاړو تیکه مو ورته خریداري کړله. د هغه څخه وروسته یو 2 جنسه وه چې موږ د کابل څخه نو مو غوښتله چې د هغه ځای څخه را انتقال کړو ځکه چې وجه مې زیات و. نو مو غوښتل چې د لیت یې خریداري کړو. نو ځینې دغه وس خلاص شو. حاجي صاحب خبرې مو دومره خوږې دي، زه وایم چې همداسې دوام ورکړو، خو داسې نه کېږي. تاسې هم ډېر مصروفیتونه لرئ. یو جالبه خاطره به وروستیو کې له تا واورو خو دې په افغاني به ژوند یو بند کتاب دی. هره ورځ د ډېرو جالبو سره موږ مخ کېږو. د دومره جالبو سره موږ مخ کېږو چې د ډېرو جالبو ډېر وخت داسې راغلی دی چې ما د یو پلار څخه پوښتنه کړې ده چې د ژوند غټ ارمان دې څه شی دی؟ که الله سبحانه وتعالی ستا یو دعا قبول کړي، ته به د خدای پاکه څخه څه شی وغواړې؟ هغه مخکې تر دې چې د اوږد عمر، د صحت سلامتۍ او د ایمان خواست وکړي، وایي زما د ژوند تر ټولو غټ ارمان دا دی چې د زوی واده مې وسي، ولې زه قرضداره نه یم. زه قرضداره نه سم. او د دې لپاره باید ځوانان کار وکړي چې خپل پلار مایسته نه کړي. د دې اول خو باید د پلار مور قدر وکړي. یو ځوان هغه وخت د مور د پلار په قدر باندې پوهېږي چې څه وخت دی خپله پلار سي. بلکل. ډېره مننه حاجي صاحب، تاسو ته مو وخت ونیو، دومره مصروفیتو سره مو موږ ته وخت راکړو چې څومره مننه وکړو کمه به وي. هیله کوم سلامت پر ژوند ورځ صحت او کورنۍ مو برکت شه. د افغانستان ټول اقوام دې زنده باد یې، تاسو دې زنده باد یاست.
ښکلي کونړیان دي زنده‌باد دي. ډېره مننه. واقعا زما ډېر خوښ شو. ډېر ښایسته وطن دی. ډېر مینه ناک خلک دي. او تر ټولو ښه خبره دا ده چې هغه مینه یې طبیعي پاتې سوې ده. هغه د سلهاوو کالو مخکې هغه پټاني خلک دي. هغه رقم خلک دي. هغه رقم دي په غېږ کې نیسي. هغه رقم دي پر ټنډه باندې مچي او په ډېره مینه دي تر لاس نیسي. که دی یو څه لري که نه لري خو ستا دپاره یو شی برابروي. بالکل. ډېره مننه. خیر اوسې. سلامت. ډېره مننه. درنو لیدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ما اظهار ارمان د اینوس اریان کمرمین سره ستاسې درانه چوپړ ته وړاندې کړه. تر بیا چې اظهار ارمان ستاسې په درانه چوپړ کې حاضرېږي د یو سوکاله او آباد افغانستان په هیله. خدای په امان.